نن سبا دې غډان ورټ سري نن سبا هډر ګران دي او د کم جی ګډ زیات تر خلکو خي زیات تر خلکو د نو خار خو خي اجي سبو دا کم ګډ چې زماري ترخ کران نو تیرې کنه دا کم ذات دي دا بس اخرې سوار بز د ګډ نو کم چې دا ګډ ما ته سوې کنه ا ته سوبل غواړي کنه غواړي یله کتا تا وې ما وعلیکم السلام سدنم ضرورا محمد جان محمد جان غډانو کار کی او جی الحمدللہ تکه کنا والد صاحب د کیرور دی کای نا د خپل کاروبار خپل کاروبار دا غډان کم جن راولی دا خو کابل نم راضی نو خان نم راضی خوشا کوټی علاقو میلو نم راضی زیات تر د کم جن راولی زیات تر خو د کابل مال او چې د کابل کی دا کم مدد شروع دی نو دی با وجود هم غډان راضی کنا یار راضی خو کم تار پچمن کوټه بلور والا کو راضی نن سبا دې غډان ورټ سړي نن سبا هډر ګران دي ګران دي دا غستونه وتی دي بالکل دا کم غټ چې داري دل تمون سره اخوا ته دي کنه د دې څه قیمت دي یار جی دا بم 30 نه کم نه 30 نه کم نه لکه د دې ریټ پته نه لګي یا ګران دي کنه دا ګران دي دا کم یو ذات دي دا او بل خیر دي او بل خیر دا رقم جی دي نام د کابل دي کابل دی او د کم جی ګډ زیات تر خلکو خي زیات تر خلکو د نو خار خو خي او ډیر مال کم ګړن دی کنه ټول پاکستان کې د کابل ګړا دی زیات تر خلک د نو خار خو خي کنه د کی د نو خار کم یو ګډ دی ته موجوده شته نشته نشته دی ها لکه غا شاټ شي وي اړیر شاټ دی اختر په اختر روزي غي برټم بیا سی وای دا دی نړیر ګران دی دا کم یو ګډ دی دا هو بدخشانی دی بدخشانی هغه کډه درنو می دی خلک کابل کې بدخشان کنه او جی کابل کم جن چنګور راځي بالکل مندا بدانانګو بدانانګو انارم راځي انارم راځي پدې سره رټي دا هم کم سے کم 25 نمبر ای 25000 نه دا څنګه دا درن دی او دا ګران دی دا غینه ماته درن ښکاری دا اسې د غټ ښکاری دی کې لره سی واده دا ډیر دی دا غوخن دی خدا غوخن دی لکه مونږ اکثر تیروز په دې باندې چې لکه دا درون دی هغه کې لکه لري سی او هغه کې لري اړي ته علم کې ملګه زاف پوښ شي به ګډه خلمو چی درون ته غاړه نک دم نسی وخان ته غاړه بالکل لا و چې تم سه یو تک ورو کې به بری اضافه نور مشي سبانه بدل راځم بالکل را مهرباني الله دې خوشاله آباد ساته او الله دې کاروبار کې برکت واچو امين سارا سارا ټانک یو اجي سه بو دا کم ګډ چې زماره ترخ کړه نو ته ری کنه دا کم ذات دی دا بس کابلی ټول وطن دي ته وطنی نو بیا دلته کنه ټول د کابل ناراضي خو مختلف مختلف دي دګي بدخشانی بشته دي کی ترکی می دي کی بلخی مرازی دا قسم ذات دي زیات تر کم یو خلک خو خیدل ته پیښور کی پیښور کی نو خار برګان ہوتی اشنغری اشنغری چی دا خو دا غی خو کی سفر خي خو گئی کترس کنه سو وجي زبردست خو خي دا یو دا خلک سیخ کی رګ زیات استعمالی کنه او دا سیخ کنه استعمالی دا می استعمالی کی خو لکه دا غی او دې زیکا کی فرق کی سای کی کی فرق دی مثال خبره په خبرو به یو شی کابل بیل چاند دی بو فرق دی دا سو سره انسان وجود هم فرق دی دا سو ګړ دی وجود هم فرق تاسو خپل ذاتی د نو خار ګړ خو خوي جی او خوړلو کی وړلو کې مو لکه خلک خو خې مونږ غوړ کې سم استعمالو زه خپل پخلی کار کوم غړان ولا لیم کوم پخلی کارم کوم جی ما پخلی کار صحیح شو ډیره مهرباني او الله دې خوشاله بات ساته او الله دې کاروبار کې برکت واچو اخرې سوال بز د ریګټ نو کم چې دا ګټ ما ته سوې کنه ا ته سوبل غوړی کنه غوړی یله کتا تا وې ما خپه السلام علیکم وعلیکم رخی وعلیکم السلام اجی صاحب نوم دي سره اجی شیراسن اجی شیراسن اجی صاحب ګډ پس راغلی ګډ پس راغلی انا ګډ مواګه سو کنه خلې نو وس رالو کم ګډ دی خو خړې دي روز ګرځي دا یو خو خړې یو ګرځي بس خاره ډیر تاسو ګران ویل کارزان 52000 روپے 52000 دو کنه دا یو دانی دا یو او سو دانی بخلی یو دانی یو دانی سبا درې ما سبا درې ما الله دې کرا خوشالي راولي او ولاد نورې سم نکي پوښ یو